1 মিলিয়ন ফলোয়ার দি মং বাই তাতা রিকোয়েস্ট দর বলে গুচি কমান্ডো রাশা লাইফতা মানে না আল্লাহ দি খুশাল আও কো খুদ তো সি দেছি কমান্ডো আছে জমা আমি দা না আমি একসেপ্ট কে পতন লাগি জমা পা গেম কি তা তা ফায়দা নাই কানা আজ কি কলা তা গেম কো মই ফায়দা না না কমান্ডো যা ফাইদি ওয়ালা কাস নেই বাওয়ার কা না আছে তো মানা না গেপশা কো মানা না পাপা নেছে গাব দে সালা গো মা না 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 জন্দে সে সেঙ্গে জওয়ান দি পখাই পিরি গি শুকর দে আলহামদুলিল্লাহ মেনা একবারই তা শুকর দা আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ শুকর দা সেঙ্গে নোর কুমান্ডুরা তা সঙ্গে সিউ গেম লতেলি কি গেল প্লে তামরিন করি লতেলি না না দাগা শে দে কেন মেজি কুমান্ডু না হা নেকি গে মানন মানন দা তাসনিম মনি বল কুমান্ডু দে মা স্পেশাল সালাম ওকরা জলাল খান তা তে স্পেশাল সালাম ওরা নি কে কুমান্ডু খান ওয়ালাইকুম সালাম জলাল খান ডিরা মনন কুম আল্লাহ দি খুশালা করু জান خاموشه مننه کوم یو جهان مننه ټول ملګرو ډیره مننه کونو ملګری نه سټول ډبل ټیپ کوئی لایف شیر کی ارمان مننه بوست بوست پرختیا مغوړی رور بوست پرختیا زغختلې ما او نه نه دوستانو نه زه پچې ویل ته پنیشمنت ربانې کیږي ولی ولا کسان ډیر زیات دي نو زه کوي مینا دې جاي ته راځه ریاض لارا مننه یو جهان مننه کوم ډیره مننه ریاض لارا مننه عبدالهادی خاصه مده سمده ای تړي سپتي هغه دی لور لور دی لور تاسو دې کول کنه فاس فاس او ترې چې په ډېر یو فین سره دوستانو ډېر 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 یو فین سره دوستانو تقریبا څلور سو کسان راځي لایک شیر کې ډبل ټایپ وکړي ارمان خان مننه کوم یو جهان مننه ریاض لاله ډېر مننه کوم ابو هاشم ویلکم ده ته کوم ویلکم ابو هاشم مننه ډېر مننه خاموش مننه یو جهان مننه خاموش علا کمانا نا کم یو جہان منا نا رو جسن لائک شیئر ڈبل ٹیپ لائک شیئر ڈبل ٹیپ سلام انا مقبول کمینا علیکم سلام جانان ساتھے علیکم سلام رو رسنگی خی جسن سپیڈ چیلنجر کا سو کہ کمانڈو خان خبری ہو کا لگ لگ یو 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 سوجو تا کمینا د باندې خبرې وکړو ستاسو نه باور مې نه نو ستاسو خبرې ډېرې خوږې او ډېرې ښې خبرې کوي بل هغه پښتو کې خو نه وي انګلیش کې وي ایجوکیټډ خلک یې نو موږ سادهګان خلک یو څه بل څه وایو نه نه کومندو فن نه نه چې کوم څه نشته نه نه الله دې خوشاله کړي شنډه ما فکر وکړ دکې راشي دکې رانه ده مننه رو ابو حشیم مننه دې سره میچونه کوه دا ډېر ریسپیکټ سیستر ده بالکل حقیقت دی بده دم را گیم کې مال دې سره گیم ډېر مازه کوي مې نه دلته ملګری دی ابو حشیم او ډېر ماشاءالله ډېر تابعدار کس دی وې گیم د سره کوه دا ډېر ریسپیکټ پني ناس دی دا خو ژوند دې سې ټول ټول دې بریا نیوي به تم داسې وکړو ځکه چې هر څه ځانته یو اصول لري اصول اصول باید مراد شي کنه زه قسم تا ته خو بخلي دي لیچی ټیک ټاک مې به کوبل سره جوړ کړی مثلا دې هغه زما بالکل نه خوښيږي څه ضرور ملنګ پاتې ته سره غواړم سمره ملګری نه چې ټوله ابو خشیمه مننه کوم یو ځای چې دا هغه کوي کنه ځان ته چې کوم اغلری تاسو کوم ماحول چې جوړ کړی دا هغه تمرین چې ورکوي الکانو ته څومره کسان دي ستاسو سره اوس دی وخت کې خو میډم تقریبا 200 پورې لکان گیم کې سکول کې یو پروجیکټ یو کلب نو ټوټل به 200 ماشومان ټریننګ کوي ډیر ښه واقعا ډیر سخت تمرینونه دي آیا هغه هم داسې تکړه دي لکه تاسو کنه ډیر ښه دي زمانه ډیر ښه دي خو زه اکثر خپل شیزونه میډیا ته دغه کوم او ځینې کسان نه خوښي هم نه وینه کومنګ چرته فایټون لزی یا چرته دغه کې مو زما دوه شاګردانو تیر تایلند ته یو د تایلند واره نه فایټ غټل یو د انډیا نه غټل ما شو مشفق کلو ما شو مغه د انډیا نه غټل تکړه لکه
ابو هشيمه مننه ډیره مننه رو یو جهان مننه کوم مستر ټول لايف شير کي دي بلټ لايف شير کي دي افغانستان کې چې کومه زمينه نه برابر چې از داسې کوم کورس کلاس کې یا خلګ راشي اوس کېدی شي ترتیب جوړ شي. مشرانو وینا کړې ده راته ویلو دعوت کړې یم، خو زمونږ دلته کارډونه ایکسپایر شوي دي، افغاني کارډونه. اوس نوي کارډونه راکړي چې دا نوي کارډونه راکړي بیا ځم. ځکه چې افغانستان کې ما چې کوم هغه وکتو سب کمنټونه ځینې هغه تعقیب کړل، یعنی افغانستان کې ډېره علاقمندي ښودل شوي چې ته باید هلته لاړ شي، هلته کسان ډېر زیات هڅول کېږي، یعنی ډېر خوښي ډېر خوښي ډېر هر دویم مسیج یا دویم کمنټس ما ته د افغانستان نه راځي چې دلته راشه موږ دې په خدمت. افغانستان کې به ډېره مینه درکړل شي، هلته ډېر ښه ښه چانسونه دي، هر څه زبردست دي. خبره ده بالکل. Thank you.